السلام علیکم ملګرو تاسو ته چې په دې سایت کې دا کومه ویډیو ښکاری نو دا واقعا د نن نه درې څلور ورځې مخکې په باجوړ کې راغلی وه چې یو کس یې نیولی و د هغه سره زنانه هم وي کوم ته چې خانه بدوش وایي چنګړیان ورته وایي چې دا ماشومان پټی او بیا د ماشومانو نه ګردي وباسي او هغه خرڅوي نو بیا هغه کس چې کوم و هغه نیول شوی و او بیا هغه کلیوالو پولیسو ته حواله کړې وه د هغه سره چې کومې زنانه وې هغه یې هم پولیسو ته حواله کړې وې نو اوس په دې سایټ کې چې دا کومه ویډیو تاسو ته ښکاري نو دا د دغې ملزم مور ده او دغه جړاو فریاد مې تاسو ته راوړی دی او دغه فریاد کوي چې زما زوی بې ګناه دی نو راځئ دغه سایټ کې درسره دغه ویډیو پلی کوم تاسو دغه ویډیو وګورئ سبق ماشومانو ته خېما په خپل 24 غنټې پران مسجد ته ناشته ما 24 غنټې پران مسجد وایما په خدا په پران مو ایمان را وړای دا او دا خلک نه خدای مانی او نه قران او زه وته وایم چې په خدا په پران مو ایمان را وړای دا باور کوکای چې دا لا ګناګار ده زما زوی شین خان او د دې خلکو ګناګار نه ده سل کاله مو کېږي د چانه مو سزلل نه دا ورکړی او ټول من مخم خادي ټول سره کړی دا ټول من مخېسته و سره تیر کړا دا نن م پناره روزې نیولې دي ټول روزې م پناره نیولې دي انصاف دې راته ملاو شي انصاف انصاف دې راته ملاو شي زه سره دې خدای دا کول مسجد نه دي مسلمانانی قرآن مسجد نه دا ټول غره مسلمانانی چې دا کوم څه جوړې ګورې دې دې مسلمانانی ظالمان نه یو هغه دې چې کوم ظلم کوي هغه شانتي مونږ نه یو او د دې ګناه قرآن نه مني هغه کافر دی دودات شری منافقین لا اله الا الله لا اله الا الله دعوي قسط عليك بدك بالكلام قول الله نعم الوكيل محمد رسول الله دي الله رسول الله نك جوتين مخلوق نك جوتين نو خمال کرو تاسو ویڈیو وکتلا نو تاسو با هم پوه شوی وس چکم دا باجوڑ خلق دی اغوا تا با پتہ وی چ آیا دا کس بی گناہ دی او کنا وس انصاف پتا سو بانی دے کچر تا دغا کس چوی کم زاغه سر چ کم زنانه دی دا کم خانه بدوش کم چنگڑیان چوی کچر تا دغا بی گناہ وی نو دغا تا دی انصاف ملاو شو دغا راپری دی زکه چ دا اختر مخه دا نو دغا دی راپری خو دی شی او کچر تا دغه سي ماشومان غو پټي او دغه کار کوي نو به دغه ته پوره سزا ملاوي شي.